کاٹ چوراسی بحثیت کانسٹیبل بس لسوات کے برقی ماں او دا غینا بات چې کم دینه مطلب مختلف کورسز ما کړی دي او بیا زما پروموشن وقتن په وقتن ایسای او بیا سب انسپکټر او بیا انسپکټر بیا گی اس پی سیونکین انتظار ما او په مختلفو ضلعو کې چې کم دی زیاته نوکری د انسپکټرای نه ما چې کم دینو چې انسپکټر شوم نو ما بار ضلعو کې کړی دا په دیر افر کې لوئر دیر کې سوات کې او پشاور کرائم برانچ کې ما ډیره نوکری کړی دا پیر بابا کې یو اساس ځای کې زه تعینات کړم او د دې سونه کې سونه چې دي سونه دا د حجګردۍ کې سونه چې دي ټول ما چې کم دینو دا غي تفتیشونه کړی دي ټول د حجګردۍ کم انټرس یا داسې کې سونه ما ټریس کړی دي پرسګه د ملت لپاره د پولیس لپاره اساس دغه تجربه نو بازار دوباره ضرورت شي تاسو بازار یې او سب پر داس سنی ویری کر دی غلام پن سر زیاتی کړي نو دا د انسان غټ اچیومنت دغه چې هغه اخره ورځ وا د دې کم کولیګز چې دی هغه د دې په احساس کې یو پارټی کړي دا په دې موقع زمو سره غلام خان موجود دی تاسو ته کوم چیرې د سومره وخت په دې پولیس محکمه کې تیر کو او دې سم میسج ورکول واړي هغه ځوانان ته کوم چې واړي چې هغه پولیس محکمه چې دی ځان کې غلام خان برتیوم کړي شی وا سومره وخت تیر کو سه احساسات خو دی السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم بس ما خوز کم دینو مطلب دا دے زپا 1884 بحیثیت کانسٹیبل بس لسوات کے برقی ماں او دا غینا بات چے کم دینو مطلب مختلف کورسز ما کری دی او بیا زما پروموشن وقتاً پا وقتاً ایسائی او بیا سب انسپیکٹر او بیا انسپیکٹر بیا گی اس پی سے انکین انتظر ما او په مختلفو ضلعو کې چې کم دی زیاته نوکری د انسپکټرای نه ما چې کم دی نو چې انسپکټر شوم نو ما بار ضلعو کې کړی دا په دیر افر کې لوئر دیر کې سوات کې او پشاور کرائم برانچ کې ما ډیره نوکری کړی دا او د دې نه علاوه چې کم دی نو مطلب دی مختلفو تاڼو کې چې کم دی نو زه به حیثیت ایسی چو او اوډه بلایی زه پاتې یم مرام هم دار تو واچ یارا د 2007-08 دورو سو په پولیس باندې ډیر زیات چې کم دینو بد وخو نسې واقعیت یاد د چهرا غت زمون کتون کې دغه تو وای نسې واقعیا راغلی دا هغه مطلب تاسو مخ ته راشي په 2007-2008 او 2009 مطلب یو سم کرایسس چې راغلی وو مطلب دا کوم له د داشګردۍ چې راغلی وو نو په هغه ټایم کې زم چې کم دینو ضلع سوات ته بدل شوی ما او دوه میاشتې فیرلو زمنګل تکي نو الته مطلب د حالات ډیر زیات چې کم دینو خرابو او په هغه کې هم چې کم دینو ما مختلف د کیسونو ما تفتیشونه کړی دي په هغه کرایسس دوران کې هم او کله چې بیا بنیر ته زه رالم نو دلته بیا طالبایزیشن شروع شو دهشتګردي شروع شوه نو دلته زم چې کم دینو په پیر بابا کې یو اساس ځای کې زه تعینات کړم او د دې سونه کیسونه چې دي سونه دا د حجګردۍ کیسونه چې دي ټول ما چې کم دینو د هغې تفتیشونه کړي دي او ما چې په 2011 کې بیا زه اپر له لاړم د پیر بابا نه مطلب دا دی چې ما یو کیس هم داسې نو پرېښودی چې هغه مطلب دا دی د هغې تفتیش یا پاتې شو ټول د حجګردۍ کوم انټرس یا داسې کیسونه ما ټریس کړي دي غلام خان اخر ته بوزدا کو چې یاره اوس هم حالات چې کوم دي نو هغه نارمل نه دي پولیس ډېر په سخته باندې خپل ژوند تېری هغه پولیس ځوانانو ته څه میسج ورکول غواړي بس زما پولیس ځوانانو ته ډیپارټمنټ ته دا میسج دی چې باید داسې چل دی چې خپل احتیاط کوئ د خپل چې کوم دی نو د سیکورټي زیات خیال ساتئ او بس کم ځای کې تاسو مطلب دا تعینات یې نو هلته چې کم دی نو یو خو ما داسې اخوا دیخوا په زول هم ګرځېدل نه دي پکار او چې زه چرته نو مطلب دا دی دوه درېو کسان نه چرته کم مزی او با مسلح خپل ریفل چې ستاسو دی کم په لاس کې بالکل چې تاسو سکینګ بای بالکل تیار غلام خان موجوده و هم ډیر سخت تاسو یو لوی تجربه چې دا لوی عمر ایسه چې دا تاسو پولیس محکمه کې تیر کړه کو پرس کده مل ته پاره د پولیس لپاره تاسو دا تجربه نو بازار دوباره ضرورت شي تاسو بازار یې بالکل بالکل اینی ټایم چې کم دی نو کزو افسرانو چام چې کم دی خپل ملګرو ما تختانو زما چې کم دی راهنمایي زما چې کم دی امداد غوښتو نو زه به ورته بر وخت حاضر یم هر وخت نن ستاسو یو ښه مطلب دا چې کولیګز غلام خان هغه چې کوم دی ریټایر شو څه ویل غواړي هغه پولیس ځوانانو ته موجوده حالت و جی ستاسو ډیره شکریا بس دا خو زموږ د نوکری صحیح چې انسان برتی شي د فورس ته راشي نو د هغه د برتیم یو ورځ وي او د ریټایرمنټ یو ورځ وي نو خو چې دا
دا په خطر کې سر انسان خپل نوکریو کې او د خپل ټینیور د خلکو په خدمت کې او په جهو جذبې سره د خپل سرویس پوره کې نه خلک په خول پاسې را دي. نو ان شاء الله زموږ کوم غلام خان روان دی او ریټایر شو نو ما سره په تقریبا د 15 کال نو سیوا سرویس شو مختلف ځایونو کې. نو چا اوس پورې داسې څه نه ویل چېر دی غلام خان موږ سره زیاتې کړې. نو دا د انسان غټ اچیومنټ دغه چې هغه چېرته ځي او خلک یې په ښو الفاظو سره وستایي په عوامو کې خپل دا ماتې تند دا ستاسو جوز تجربه وکته چې هغې ورته څنګه ویلکم وکړو د دې ته هغه هرکلی ورته ووي او په خوشحالو سره یې دې رخصتۍ نه ستاسو دړوان دي دي. نو دا د انسان دپاره د یو غټې د کامیابۍ او د هغه د هغه عزت دپاره دا د یو هغې یوه نښه ده. ډیپو صاحب موجوده حالاتو کې کوم چې اختر هم تیر شو ماشاءالله ښه په پول سیکورټي کې هغه پولیس ځوانانو ته د حالاتو مطابق څه میسج ورکول غواړي؟ ان شاء الله د بونیر پولیس ته د مخکم ښه اکټیو بیا بم یو او چې څنګه حالات را روان دي یا داسې تشکیل راشي یا داسې څه تھریټس وغیرہ وي نو هغې دپاره بالکل مونږ ریډیو زموږ فورس ټول ریډي دی. ان شاء الله د بونیر عوام چې دي نو مونږ به په یو میدان مرستو کې د هغې د خدمت دپاره چې څه سخت وي لومبی به بیا پولیس وي بیا به خلکو ته رسي. مونږ فرنٹ لائن یو د خپل بونیر د عوامو دپاره مونږ به لومبی یو بیا به راپسې عوام.